د پښتون ویده ولسه تباه کېږي د پښتون ویده ولسه تباه کېږي لږ راویښ شه ګنې داسې پاتې کېږي د 15,000 کلونو تاریخچه وي د اتلو شاه زلمیو فلسفه وي د عزت او غیرتونو قهرمان وي نن د دې دور د هر بچي غلام یې لږ تپوس د ځان نه وکړه چې زه څه شوم کلمه وایم کافر څنګه په څه شوم د تراب نظمونو ویښ د خوبه نه کړې د دانش بندونو هم ته نشه نه کړې دا نړۍ دې د نقشې ځنې وباسي هر جابر دې د سیندونو پورې باسي ته به کله په خپل ځان باندې پوهېږي لږ راویښ شه ګنې داسې پاتې کېږي د پښتون ویده ولسه تباه کېږي شاعران هم د ګودر په غاړه مړه دي شاعران هم د ګودر په غاړه مړه دي ټول به نه یادوم لږ ډېر پکې خري تورې زلفې سره لاسونه دا یې کار دی شین منګې او چنارونه بس خمار دی د پښتون د بربادۍ ورڅه غم نشته د مظلوم د بېوسۍ ورڅه غم نشته دا د دې دومره لوی هنر نه لاس په سر شه د ادب دعوه بیا مه کوه منکر شه ای زما خالقه خدایه زوروره یوه پیغله پښتنه مه کړه سوالګره هر غلام د خپل باداره منکریږي د قاضي نه د انصاف تله کږیږي خپل عمل داسې نیمګړي نیمه خوا کړئ خپه په سمه لاره ږدئ او راغورځېږئ د بدن د سیوري ولې تیارېږي لږ راویښ شه ګنې داسې پاتې کېږي د پښتون ویده ولسه تباه کېږي د ډیلي تر اصفهانه یو پښتون و که امو او که پول د اباسینو نن په ډانګ سره بیل شوي پښتانه دي د یو بل د وینو څښلو ته پراته دي باچا خان هسې خواري وکړه څو کاله هېڅ خبر نه و د دې قوم د حاله دا به څه کېږي او څه به ترې جوړېږي نه خوشحال او نه میرویس نیکه خبرېږي دا به څه کېږي او څه به ترې جوړېږي نه خوشحال او نه میرویس نیکه خبرېږي خوشحالي مو په ویرونو شوه بدله جهالت مو دا دنیا ولړزوله جوماتونه په ګولو باندې سوري دي منبرونه د بارودو بروټي دي غلی کښېنه او څه مه وایه قراره نه دروغ اوري او نه حق ته ټینګېږي دا پښتون ویده ولس په تباه کېږي که راویښ نه شو همداسې پاتې کېږي غزلي هم ده تلوسه مې د زړګي ختمېږي نه تلوسه مې د زړګي ختمېږي نه ستا خبرې مې بیخي هېرېږي نه وېرېدلی یم چې څه به ترې جوړېږي دومره ډېر خو د چا څوک یادېږي نه وېرېدلی یم چې څه به ترې جوړېږي دومره ډېر خو د چا څوک یادېږي نه د غرور نه بره نه ګورې اسمان ته څوک خو دومره په خپل ځان نازېږي نه د غرور نه بره نه ګورې اسمان ته څوک خو دومره په خپل ځان نازېږي نه موده وشوه چې په زړه مې راورېږي د کلونو خو باران ورېږي نه ځه ورځه زما د مرګ زیری پې وکړه نور قرار ستا په هجران دردېږي نه